बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन चे ज़मून कम टॉपिक दे या क्वेश्चन दे गदा दे चे डिस्कस the work and contribution to science of famous Pakistani physicist. The Pakistan چې کوم مشهور فزیست دی هغه څه کارونه کړي دي او څه مدد یې کړی په ساينس کې یا د ساينس هغه دی the famous physicists of Pakistan are د پاکستان چې کوم famous physicist دی هغه دا دی محمد عبدس سلام او عبدل قدیر خان. Let راځي اوس دا ډسکس کوو one by one. محمد عبدس سلام. Introduction به وکړو تعارف. محمد عبدس سلام was born in جنگ پنجاب. دا په جنگ پنجاب کې پیدا شوی. He was a Pakistani theoretical physicist او دا د پاکستان theoretical physicist دی به theories پیش کول خو practical work به په دسی نه کو. Date of birth دا کله پیدا شوی دا پیدا شوی په 29 جنوري 1926 کې پیدا شوی. ٹھیک شو. بیا دا وفات شوی کله. ډیټ اف ډیث دا په 21 نومبر 1996 کې وفات شوی. خد کنټریبیوشن څه کړو. He works on electroweak unification theory which earned him Nobel Prize in 1979. د په electroweak unification theory باندې کار کړو د کمی د وجنه چې هغه ته نوبل پرایز ملاو شو په 1979 کې which he shared with Sheldon Glashow and Stephen Berg او هغه دا شیر کړو مطلب کردیو ته چې ملاو شو تقسیم کړی وي ځکه چې دا د شیلډن گلیشو او د سټیون برګ سره ځکه د دوانو ور سره هم په دی electroweak unification theory کې کار کړو. electroweak unification theory وایي څه دا وایي چې لکه اصل کې زموږ سره په نیچر کې چې څلور فورسونه دي یو د ګریویټي فورس دی یو د سترونګ نیوکلیر فورس دی یو د ویک نیوکلیر فورس دی او یو د الکترومګنیټک فورس. ٹھیک شو. نو دلته دی دا ویلي په electroweak unification theory کې چې دا دوه فورسونه چې کوم دي الکترومګنیټک او ویک فورس پر ریلیټیو لو انرژیز باندې چې کله انرژي کمی او ټمپریچر کمی نو دا دوانه زموږ سره دي سیم فورسونه دي لکه دا به کمباین به موږ ټریټ کوو. نو چې کمباین کم لکه الکترومګنیټک او ویک نیوکلیر فورس چې کم دي دا چې دوانه موږ کمباین کو را یوځای کو هغه ته بیا څه نوم ورکړو الکتروویک فورس ورته ورکړو. ٹھیک شو. He is the first Pakistani to receive a Nobel Prize. دا لولنې پاکستانیو فزیسټو چې کوم نوبل پرایز حاصل کړو. ٹھیک شو. عبدل قدیر خان. Introduction تعارف. عبدل قدیر خان is also known as AQ خان. عبدل قدیر خان چې د تمنګ په د شارټ کټ فارم چې د AQ خان نومې دی. He was born in Bhopal, India. دا بھوپال انډیا کې پیدا شوی. He is a Pakistani nuclear physicist او دا پاکستانی nuclear physicist and metallurgical engineer. ٹھیک شو. metallurgical engineer هغه انجینیر ته وایي چې هغه کوم څه کوي سټډي کوي د میټلز په باره کې او چې څنګه به دا میټلز موږ ټرانسفر کوو لکه پروډکټس ته چې څه شیزونه به ته جوړو چې کوم د انسان یوز کولی شي لکه سچ از کمپیوټر چپس دي هم دغه په میټلز پکې یوز کیږي. کار شو ګاډي شو څومره الکترونیک ډیوایسز دي پای کې موستلی میټلز هم څه کیږي یوز کیږي. دا د میټالرجیکل انجینیر کاری. صحیح شو. ډیټ اف برث دا کله پیدا شو دا 27 اپریل 1936 کې پیدا شو او ډیټ اف ډیث مطلب د وفات تاریخي چې هغه 10 اکتوبر 2021 شو. اوس نو دوه کال وشو تقریبا چې وفات شوی دی. خاطر څه کنټریبیوشن کړو دا خو به ماشومان هم پیژني چې عبدالقدیر خان د پاکستان اټم بم چې دی دا زموږ سره عبدالقدیر خان جوړ کړی. څنګه he founded the uranium enrichment program for Pakistan's atomic bomb project او د uranium enrichment uranium هغه موږ سره مټیریل دی کوم چې زموږ سره په ایکسپلوسیوز هایلی ټاکسیک دی لکه مطلب ډیر خطرناک دی او بل پکې څه کار دی چې څومره نیوکلیر ویپنز دي دا هتیار دي لکه د ګولۍ شوې میزایل دا ټول کې دا زموږ سره څه کېږي یوز کېږي.
د دې دا پروګرام چې دا جوړ کړی دو د څه لپاره چې موږ پاکستان له اټامیک بم جوړ کو. صحیح شوه. He founded and established Kahota research laboratories. KRL short form the K means Kahota, R means research او L means laboratories in 1976. او هغه څه چل کړی و Kahota research laboratory ما establish کړی و ټوله کړی و and بیا په څه کې په 1976 کې and he served both its senior scientist and director general until he retired in 2001. او بیا د دغه Kahota research laboratory کې د په خپل senior scientist مو د ټول نه مشر ساينس دان او د دې ډي جیم داو ټیک شو ډایرکټر جنرال هم داو د دې لیبارټري د کم ټایم پورې د 2001 پورې. مای هوپ چې په نننی ټاپک به پوه شئ او کایندلی ایز اټ از دغه سی په کاپی پنسل کې څه کوئ کاپی پنسل رالی او دا نوٹ کوئ. ٹھیک شو ان شاء الله په نیکسٹ ویډیو کې به نیکسٹ ټاپک ډسکس کوو.